آیه نه خان څنګه چل خیر دی وای مړه لګین موټر سایکل چابې نه راځم چې بازار ته وسنه زمړه روزانه راځي د موټر سایکل چابې نه راکو دا راکه نشته یار موټر سایکل انکار دیو کو کنه ها نن زه هارون ها د ټولو په مخ کې دا اعلان کوم چې ته زما ذهن نظر ارسنه تازه غورځوم ختمه اے صبر وکا د نظر نه خو مې خامخا غورځي موټر سایکل خو تاسو راشته نه یار یو خبره درته وکم دوه خو کولی یار چې راستا ویډیو فاریو ته څنګه دي فاریو ته ها سو سم نه چې ګپ ور سره ولکو او بھائی کیا لے بای خیر ورکشه مړه نور کله به روزانه را خوشوي په سر براله ناس اوس تی بيخي پته نه لګي یار بس د وخت خبرې ګور اول به زوزګارو ما اوس خوزګار نه ما کنه یار اوسګار نه ولې اوس څه کار کی مړه څه درته وایم یار بس اوس خوشې ګرځم یار زما استاد دوستۍ څومره وخت شو کنه بلا وخت خو تر اوسه پورې ما تا نه څه نه دي غوښتي ګوره ښه چې یار دا شي صبر نه دی غوښتي نه پرون دي 2000 روپۍ غوښتي بل ورځ موټر سایکل غوښتي تر دې پورې کپړې چپلې جامې استعمال نه کړې صحیح ده غوښتي مې دي خو راکړي خو دې نه دي کنه هلو السلام علیکم مرګرو راځئ نن د حکومت باره کې د خلکو نه تپوسونه کو چې د خلکو څه رایه ده او څه خبرې پې کوو السلام علیکم د میډیا والیم وعلیکم السلام نو څوک هم ګډ شم دله ګډېږه مه خو د حکومت باره کې راته څه رایه راکړه څه میسج ورکړه د حکومت باره کې یاره یو خبره به درته وکړم که نه ته به بیخي یقین ونه کړې یقین مې پې ونه کړه دا څنګه خبره ده چې زه پې یقین ونه کړم مړه چې یقین پې نه کړې نو خبره درته ولې وکړم السلام علیکم مرګرو نن به د حکومت باره کې د خلکو نه تپوسونه کوو دلته یو ملګری ولاړ السلام علیکم ستا د دې حکومت باره کې څه خیال تاسو اوس هم د دې حکومت باره کې تپوسونه کوئ تاسو دا ظلمونه نه وینئ دا قتلونه نه وینئ بیګا چې کوم ظلم شوی تا له پته ده بیګا څه ظلم شوی یار بیګا موږ له خو پته نشته تاسو له پته هم نشته چې څه ظلمونه کېږي نو جهانګیري ښکاره ده شهیدي په کور وروړي د ټول خانتان یې ولوي پولیسو عالم ورته راولاړ السلام علیکم مرګرو نن به د خلکو نه عجیبه تپوسونه کوي موږ سره مرګي راشه یو څو تپوسونه کوم السلام میډیا دا کیمرا ده او کنه یار سره وعلیکم السلام تاسو شلان جوانی و خایو تپوس د نکوم لکه زیت او بادام خوړلو سره نو سکیږي زیت او بادام خوړلو سره سکیږي وا بالکل بادام ختمیږي کنه هلو اوه هلو تا ته پته شته تا سره دومره مینه کوم اتنی خوبصورت ہے فدا